Assalamu alaikum, Talib Ilmanu Zamanum Ihsan Faiz Qureshi de Ma Ime English the Namal University Nakare, Biad Ime Dawime History Me, the University of Peshawar Nakare, the Tirshevi Shilkaluna Zed English Grammar Teaching Koma, Auza the Wu Kitabunu Likwal Humim, Musanif Humim, Pariki, Dayo Hat Kitab Malikele de Pa English Grammar Bandi Chida Takriban Pa, Wusawa Pages Bandi Mustamilde, Audadina Ilawa Dayo. سلور کتابونه نور دی دا هم په انګلیش ګرامر دی او دا یو کتاب ما لیکل دی په هیستوري انډو پاک سب کانټیننت هیستوري او دا کتاب ما لیکل دی پاکستان کا نظام تعلیم اور بهترین طریقې تعلیم په اردو کې دی او په دې کې زما د خپل شلو کالو د ټیچینګ د تعلیم چې کوم ایکسپیرینس دی دا غي په بنیاد باندې ما د تعلیم یو بهترین خاکه پیش کړی دا او د تزوی ما سونی کاکان یعنی د سروزرو ذخیره نو دا زما یو شارټ انټروډکشن ما یو سلسله شروع کړی دا چې په دې کې زه غواړم چې انګلیش ګرامر پښتنو ته خوما چې هغه په ارزه کې وي په اسانه پښتو کې به تاسو ته انګلیش ګرامر خوما که تاسو روزانه دو یا درې ویډیوز هم زما ګورئ نو ان شاء الله تعالی د یوې میاشتې نه والا تر دریو میاشتو پورې به تاسو بهترین ګرامری یعنی او د ګرامر په هر سټرکچر به ځان پوه کړئ ځکه چې زه تاسو په کومه طریقه پوهیوم نو ان شاء الله تعالی که تاسو نورو ځایونو کې 15 کاله هم تیر کړي او تاسو درې میاشتې زما دا لیکچر وکړو نو دغه 15 کالونه به زیاته فائدہ ان شاء الله تعالی تاسو ته ملاویږي او انګلیش ګرامر کې بنیادی شیز چې دی نو هغه ټینسز دي نو زه کوشش کوم چې دا ټینسز هم زه تاسو ته په اسانه طریقه باندې ټیچ کما د ټولو نه اول لکه تاسو ته دی دا پته وی چې په انګلیش کې دولس ټینسز دي یعنی دولس زمانی دي اسې خو درې زمانی دي لکه پریزنت پاست فیوچر خو بیا هر یو زمانه چې ده نو هغه په څلورو حصو کې تقسیم شوې ده نو دغه شانتي د دې جوړیږي دولس زمانی نو دا دولس زمانی به زه تاسو ته انتهایی اسانه طریقه باندې ټیچ کوم تاسو باندې بور کیږي او انګلیش ګرامر چې دا دومره انټرېسټینګ سبجیکټ دی چې تاسو روزانه لګ لګ هم دا یادوي نو ان شاء الله تعالی چې په یو میش کې دو میشو کې دنه دنه به تاسو د انګلیش چې کوم بنیادی ګرامر دی هغه باندې به تاسو پوه شئ نو تاسو تازه ټینسز شروع کوم خو د ټینسز نه مخکې یو څو بنیادی خبرې دي چې تاسو پهلا هغه زده کړئ نو په هغه کې چې دی نو د سنټنس سټرکچر دی یعنی د جملې سخت د جملې سخت مثال دا سي دي لکه د انسان په وجود کې چې د اډوکی ډانچه ده نو پهلا چې تاسو په دې ځان پوهه کوي نو دا غي نه پس بیا تاسو ته ټینسز از د کول آسان وي نو سنټنس سټرکچر دلته کې ما لیکلې ده سنټنس سټرکچر د جملې سخت یو جمله چې مونږ وایو یو خبره چې مونږ کوو نو په هغه کې مختلف الفاظ وي نو دغه مختلف الفاظ خو ډیر زیات وی خو پدې کې یو درې بنیادی شیزونه دي چې دا مونږه پهلا او پیژنو نو مونږ تبا په انګلیش باندې پویدل انتهایی آسان شي نو هغه دا سنټنس سټرکچر دل ته مالی کله لکه مثلا آی سند ا میسج دا اوس د انګلیش یو جمله ده نو د دې سټرکچر چې دی هغه دا سي دی چې پدې کې دا چې دی آی دا سبجیکټ دی دا ورب دی او دا کمپلیمنٹ دی د ته مونږه کمپلیمنٹ ځکه وایو چې دا یو داسي جامع ورډ دی چې په دې کې ابجیکټ هم راځي او دا ابجیکټ نه علاوه چې په یو سنټنس کې په یو جمله کې د ورب نه پس سمره هم ورډز وین واغه په دې کې راځي نو دا ابجیکټ په ځای مونږ دلته کې کمپلیمنٹ استعمالو خا سبجیکټ سیز دی سبجیکټ اصل کې ویلې شي فاعل تا یعنی کار کولو والا یو سړی چې کار کوي نو هغه ته ویلې شي سبجیکټ فاعل فعل چې دی کار ته وایي لکه اوس مثلا تاسو یو کار کوي دا آی چې دی نو دا سبجیکټ شو یعنی زه سند دا یو عمل دی یعنی لیگل او دا کمپلیمنٹ تکمیلا یعنی جمله پوره کولو والا الفاظ دې ځای کې موږ سره هغه الفاظ راځي چې د اغه په مدد سره موږ د دې فایل او د فعل نه چې کومه جمله جوړه شوی دا اغه تکمیل کیږي او دا اغه معنی چې دا اغه
مزید چې دی نو هغه ښکاره کیږي. نو تاسو به دا په ذهن کې کیدئ چې په هر جمله کې به موږ سره اولنی چې دی هغه به سبجیکټ راځي، فاعل یعنی کار کولو والا، د هغې نه پس به ډایرکټ موږ سره راځي فعل یعنی چې کم کار کیږي، او د هغې نه پس به موږ سره تکمیله راځي یعنی د جملې د پوره کولو دپاره چې نور کم ضروري الفاظ دي هغه به راځي. اوس چې دی تاسو به په ذهن کې دا کیدئ چې دلته کې کم دا فاعل راځي، نو دا زیات تر پرسنل پروناؤنز راځي، یعنی دلته ما لیکلي پرسنل پروناؤنز، ضمایری ذاتی. پرسنل پروناؤنز هغه پروناؤنز دي یعنی ضمایر دي چې موږ استعمالو، لکه زه یم، ما دا کار وکړو، تا دا کار وکړو، موږ دا کار وکړو، دوی دا کار وکړو، هغوی دا کار وکړو، هغه دا کار وکړو، یا هغې دا کار وکړو، نو دې ته ویلی شي ضمایر. دلته کې په انګلیش کې موږ سره صرف و ضمایر دي، بس دا ذهن کې کیدی. آی دې ځای نه به شروع کړو، آی، وی، یو، دے، شی، ہی، اٹ، بس صرف دا و ضمایر دي، او په دې کې کمې زیاتې نه راځي، عمده قوه ضمایر به راځي تاسو ته. نو پہله به تاسو دا وپیژنئ چې د یو سنټینس په سټرکچر کې اولنی چې کوم کوم لفظ موږ لیکو نو هغه به فاعل وي کار کولو والا، او هغه به د دې ضمایرو نه یو وي. لکه آی چې دی نو دا د واحد متکلم مذکر مؤنث لپاره راځي، وی چې دی نو د جمع متکلم مذکر مؤنث لپاره راځي، یعنی آی زه که هغه جنۍ وي او که هلک وي د هغې لپاره موږ آی استعمالو د یو کس لپاره. وی موږ یعنی که هغه د یو نه چې زیات وي نو که دوه وي او که درې وي او چې څومره وي نو هغې لپاره وی راځي، لکه موږ نو په هغې کې مذکر او مؤنث دواړه شامل دي. دغه شان یو چې دی نو هغه د مخاطب دپاره چې واحد جمع مخاطب مذکر مؤنث. یو چې دی ګوره دا د یو دپاره راځي، د یو نه زیات چې څومره وي د هغې دپاره راځي، لکه یو یعنی ته یا تاسو، او که هغه جنۍ وي او که الک وي د دواړو دپاره دغه یو راځي، دې کې څه فرق نشته. پاتې شو دی نو دا جمع غائب مذکر مؤنث دی، یعنی هغوی چې کوم غائب وي، نو که هغه مذکر وي او که مؤنث وي خو چې جمع وي نو هغې لپاره موږ دی راولو. دغه شان شي چې دی نو دا موږ د واحد غائب مؤنث یعنی چې یو جنۍ وي یا یو ښځه وي د هغې لپاره موږ شي استعمالو خو چې هغه غائب وي. دغه شان هی چې دی نو دا واحد غائب مذکر دپاره، او اټ چې دی دې ته ویلی شي صیغه واحد بی جنس. په انګلیش کې چې دی نو موږ سره سیزونه چې دي نو په هغې کې مذکر او مؤنث نشته، هغه نیوټرل جنډر سیزونه دي، نو د هغې دپاره موږ اټ استعمالو. د دې نه علاوه اټ موږ داسې د یو آیډیا دپاره استعمالو، داسې سیز دپاره چې هغه چې دی نو مطلب دا دی هغه دغه وي ټچبل نه وي. لکه اوس موږ ووایو اټس ا ګوډ آیډیا، دا ډیره ښه آیډیا ده، دا نو د دا دپاره موږ اټ استعمالو. یا مثلا زه تاسو ته یو بل مثال درکوم چې مثلا زما موټر خراب شوی دی او هغه اوس ټیک شو، نو زه دا وایم چې مای کار واز اوټ آف آرډر، مای کار واز اوټ آف آرډر، ناو اټس اوکے، ناو اټس اوکے. نو په دې ځای کې موږ اټ استعمالو. نو اټ چې دی نو دا موږ مطلب دا دی چې د کم هغه سیزونو دپاره چې په هغې کې مذکر او مؤنث نه وي. ګوره په عربۍ کې او په اردو کې خو موږ سره مذکر او مؤنث شته په سیزونو کې، لکه موږ وایو هذه سیارة هذا قلم، نو دې کې هذه سیارة مؤنث شو، هذا قلم مذکر شو. یا په اردو کې موږ وایو ای میری کتاب ہے اور ای میرا قلم ہے، میری کتاب مؤنث، میرا قلم مذکر. خو په انګلیش کې د سیزونو مذکر او مؤنث نشته، هغه نیوټرل جنډر دی، یعنی چیر اٹس ا چیر، اٹس ا بک، اٹس ا مارکر، اٹس ا مارکر. نو د دې سیزونو لپاره موږ اٹس استعمالو، خو اٹس موږ په هغه صورتونو کې استعمالو چې یو سیز ذکر شوی وي او هغه نه وي په هغه موقع باندې، نو موږ د هغې لپاره موږ اټ استعمالو. بهرحال تاسو چې وروستو بیا ځئ نو په دې به تاسو بیا پوهیږئ. د دې نه علاوه نو دا خو ما تاسو ته دا دغه وکړو، بل دلته کې موږ سره لکه داسې هم راتلی شي چې سټیوډنټ، علي، احمد، پیپل، نو دا نومونه هم موږ سره دلته کې راتلی شي په دې فایل کې. پاتې شو ورب. نو ورب چې دی نو موږ سره په انګلیش کې د هر یو ورب چې دی نو درې فارمونه وي، فرسٹ فارم، سیکنډ فارم، تھرڈ فارم.
لکه اوس دا سند دی نو دا د دې فرست فارم دی د دې دا سیکنډ دی دا ترډ دی گو وینټ گون لوک لوکډ لوکډ نو دا چې دی بنیادی خبرې وي پهلا د ټینس از د کول نه وړاندې تاسو په دې باندې ځان پوهه کې په دماغ کې دا راولي او اوس مزید ز تاسو ته ټینس شروع کوم خجی نو زما دا چینل دا سرا سبسکرائب کئی دا ویڈیو لائک او شیئر هم کئی او کمنٹس پہ هم ولی کئی او دا چی دے نو کتا سو خپلو سٹوڈنٹانو تا پا پرائیویٹ سکولونو کی یا پا سرکاری سکولونو کی یا پا ٹیویشن سنٹرو کی کتا سو زما دا لیکچر آگی تا پلے کوئی نو انشاءاللہ زیو سرٹیفائیڈ ٹیچر ما زما لیکچر دے چی دے نو آگا با آتھینٹک بھی پائے کہ بس مسئلہ نوی انشاءاللہ نو تاسو خپلو سٹوڈنٹانو تا پا سکولونو کالجونو او پا ٹیوشن سنٹرو کی دا پلے کولے شی اخپلو بچو تا ہم چی دے نو دا چینل خودے شی چی آگی پا دی باندی کواری چی انگلش گرامر ازدہ کی نو ستاسو دکتو دیرہ دیرہ مننہ